استغفر الله استغفر الله. دا ویډیو تاسو وګورئ. دا سپی چې کوم دی تاسو کتلی شئ دا د انسان نه سپی جوړ شوی دی. په سوشل میډیا دا ویډیو تېرو 2-3 ورځو نه ډېره زیاته وایرل ده، کوم چې تاسو لیدلی شئ چې یو انسان په خپله باندې ځان نه سپی جوړ کړلی دی او هغه خپل شکل چې کوم دی سپي ته اړولی دی. سوشل میډیا باندې څه کلیم کېږي چې د 220 کروڑه روپۍ چې کوم دي په دې خرڅ کړي چې زه خپل شکل بدل کړم او سپي ته واړم. حقیقت څه دی؟ دا کهاني چې کومه ده نو د نن نه 2 کاله مخکینی ده. د نن نه 2 کاله مخکې په جاپان کې د ټوکو په نوم باندې یو کس چې کوم د وخت نه دا شوق و چېرې زه سپی پیدا شوی انسان نه پیدا شوی او د هغه د سپو سره انتهایي ډېر زیات شوق و. هغه دغه شوق پوره کولو لپاره چې کوم دی نو په جاپان کې زپټ نومي یو کمپنۍ له اډر ورکړو او دغه کمپنۍ چې کوم دی نو دا مختلف قسم د کاسټیوم جوړوي، کوم د فلمونو کاسټیومونه د سپایډرمین دا او سوپرمین دا قسم کاسټیوم یا دا شان د فلمونو کې نور غړ غړ تناور تاسو کوم دا قسم کاسټیوم جوړوي. دې کس دغه کمپنۍ له اډر ورکړی تقریبا $100,000 باندې چې کوم دی د دې لپاره دغه یو د سپینو چې کوم کاسټیوم دی نو دا تیار شوی. اصل چې کوم کاسټیوم دی نو هغه دا دی د سپي چې کوم شکل دی دا کومه ویډیو چې سوشل میډیا باندې تاویږي نو دا حقیقت نه ده. دا چې کوم دی په AI باندې جوړه شوې ده. دا تاسو لکه غور سره وګورئ که نه نو په دې کې چې کله دا سړی رسي را سر تاوی راته دا سپی که دا یو غږ پرې بیا ورکېږي نو دغه که تاسو په غور سره وګورئ نو دغه AI ویډیو په اصل کې چې کوم دی نو دا کهاني چې کوم څه جوړېږي نو هغه دا ویډیو ده. په دې ویډیو کې دا تاسو کتلی شئ چې دا کس چې کوم دی د اصل نوم دغلته جسکو یادېږي، د اصل نوم چې کوم دی نو دا ټوکو دی او د ده تعلق د جاپان سره دی. دغه د سپي کاسټیوم چې کوم دی ځان جوړ کړی دی او په دغه کې اوس دا ګرځي. په دغه نوم باندې چې کوم دی نو د سوشل میډیا باندې هم یوټیوب چینل انسټاګرام باندې هم خپل یو پیج جوړ کړی او دا د خپل ویډیوګانې چې کوم دی په کې مختلف پارکونو ته ځای بې ځای ګرځي راګرځي. تاسو به دې کې لیدلی شئ هغه سپی چې کومه دی نو خلکو ته لاس هم خوځوي، های بهای هم کوي. دا چې کوم دی د دې سړي د شوق انتها وه چې $100,000 خرڅ کړ او ځان یې چې کوم دی د سپي کاسټیوم جوړ کړ. دا چې کوم دی د خپل ځان سره د څومره دغه انتها ده چې الله پاک انسانان اشرف المخلوقات پیدا کړي دي. دا خلک هغه د کروڑونه روپۍ چې کوم دی خرڅ کوي په څه باندې چې د ځان نه سپي جوړ کړي، د ځان نه ځناور جوړ کړي. تاسو مختلف قسم خلک لیدلي دي، څوک د ځان نه څه جوړوي، څوک ځان نه څه جوړوي، څوک چې کوم دی غونډ خپل جسم نه لري دا ټیټو وغیره نه ډک په شرمونو باندې وشرموي. انسان چې کوم شکل الله جوړ کړی دی که نه د ده نه بهترین بل شکل نشي کېدلی. چې کله د دین دغه په چا کې نه که نه بېدینۍ نو بیا به دغه شانته غلطو لارو باندې خلک اخته کېږي. نو دا چې کوم دی زموږ لپاره د شکر خبره ده چې الله پاک موږ مسلمانان پیدا کړي سو